داسو ګل عالم څنګه زه خایم ته ولې خپه یې؟ ولا زړه مې کمزورې شوی ماشاء الله دونه نږدې مر هسه په قرآن زړه باندې مې تخنیږي. ګلالۍ ته د رښتیاونه مینه کې ما سره پوښتنه وکړه پوه شو چې ولې ولا مړ شو قسم دی دا زما دپاره وا دې ورېده په کروړونو دې واغسته انسان هغه انسان دی چې د هغې سره د هغې د ژوند پته ولګېږي د هغې د ژوند وا دې ورېده فکر یار اے اے د قوم سترګې ویاړم در باندې ویاړ آی لوف یو آی لوف یو نو بغیر بل څه کار شته دا زما ډوډۍ ده په دې سم اړېږم ګوره د حمزه بابا غزل دی ښه زه ما ته په نپلو شم ودرېږه ښه د حمزه بابا غزل دی چې درته پتی خپله م ووایه وا د حمزه بابا دلنه ولې را پټې